د نجونو د لس کسیز ټیم ترمنځ د بایسکل ځغلولو سیالي د کابل ښار د سړکونو په 1500 متري واټن کې جوړه سوه. په دغه سیالي کې د پروان، بغلان او بامیان ولایتونو 10 لوبغاړو ګډون کړی و. د افغانستان د بایسکل ځغلولو د فدراسیون رئیس عبدالصادق صادقي ازادي راډیو ته ویل چې د دغې سیالي هدف د آسیا سیف گیم بایسکل ځغلولو سیالیو ته د دریو غوره څیرو ټاکل دي. خوشبختانه این مسابقات در مسیر سرک لوکس شهر کابل که از میدان هوایی آغاز و به چهارراهی اسبا یعنی لب جر خاتمه می‌یافت در فاصله 5000 متر. هدف از این مسابقات چیه؟ فقط هدف از این مسابقات رشد و توسعه ورزش بازیکنی در بین جوانان و انتخاب 3 چهره برتر برای مسابقات سیف گیم جنوب آسیا. دغه سیالي د ځوانانو د مدني ټولنې لخوا د بایسکل ځغلولو د فدراسیون په مرسته جوړه شوې ده. د ځوانانو د مدني ټولنې رئیس فریدون فدوي د جایزو د ویشلو په مراسمو کې خبریالانو ته ویل چې د دغو سیالیو هدف د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي له منځه وړل دي. په دغه سیالي کې 3 لوبغاړو لومړی، دوهم او دریم مقامونه وګټل چې ورته ځانګړې سوي ډالۍ ورکول سوې.